السلام علیکم دوستانو، زه ستاسو روز افغانستان کې یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو په یو کور کې مې دهایبریډ انسټالیشن کولو، نو دوستانو سره مې ما ویل دوستانو سره به یې شیر کړم. 4.2 کیلو واټ هایبرید ده او 10 دانې سولر ورته لګوو 2.5 واټه او 2 دانې بیټرۍ ورته لګوو ټوبلر 200 امپیره. دوستانو د انسټالیشن د تاسو ته ښکارېږي یو دانه بریکر لګېدلی 3 امپیره چې د چیش لپاره د سولرو لپاره لګېدلی، سولرو برق وصل کوي له هایبرید سره. او یو دانه اورلوډ ډیجیټل لګېدلی ده، دا د دې لپاره لګېدلی کله چې مصرف زیات شي او دی په اتومات ډول بند شي یا برق کم زیات شي دی بند شي او بیرته اتومات وکړي په خپله سټارټ شي. او له هغه څخه وروسته دغه وایرینګ ستاسو ته ښکارېږي د بیټرۍ وایرینګ ده چې لرې سولټه بیټرۍ ورته جوړوو، لاندې بیټرۍ تر اوسه موږ نه دي نصب کړې، هغه به هم په اخر کې درته وښیو. او دلته چې کوم لاینونه ښکارېږي پورته 2 لاینونه دي آوټپوټ دی چې برق ځینې وځي له هایبرید څخه، او لاندې 2 ویرونه چې لګېدلي دا انپوټ اي سي لاین دی، یعنې واپډا چې وصل کېږي. دلته موږ د جنریټر لپاره دلته واپډا سیستم نشته، نو دلته موږ د جنریټر لپاره یو لاین وصل کوو چې که چېرته موږ بیټرۍ خالي وي یا وریځ وي یا مصرف زیات ولو، هغه وخت موږ کولی شو جنریټر ورسره سټارټ کړو چې بیټرۍ هم چارج کړي او د کور لپاره هم برق وي. او له هغه څخه بعد یو بل سیستم دی چې په دې کې 1 انچ سمرسیبل موږ ورباندې چلوو. دلته مې بټن سیستم لګولی چې سمرسیبل ورباندې سټارټېږي، او دلته 2 فیزو برق راځي، د بکس په 3 فیزو باندې برق بدلوي چې سمرسیبل 3 لینه ده. نو دا سیستم د هغه لپاره ده. دوستانو تاسو سره نږدې هم ښایم چې څه رقم ته کېږي. که چېرته موږ په یوټیوب کې نوي یاستئ موږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، ښایسته کمنټ ورکړئ. د نورو ویډیو لپاره له موږ سره پاتې کېږئ. موږ کوشش کوو چې تاسو لپاره روغ داسې ښایسته ویډیوګان راوړو. نو سیستم له نږدې شم درته ښایم. دا لاین چې ده دا موږ د کور له یو بلاک سره وصل کړی ده، او یو لاین مې بل ځین وتی په دې ډبل لاینو کې چې دا د بل بلاک لپاره تللی ده، او ډیجیټل اورلوډ لګېدلی ده، 3 امپیره بریکر لګېدلی چې دا د سولرو برق له هایبرید سره وصل کوي. او دا خو تاسو ته معلومیږي چې د سولرو لاین ده، او دلته بیټرۍ وصل کېږي. د موږ بیټرۍ څومره ده، لرې سولټه بیټرۍ برته جوړوو، 2 دانې بیټرۍ ټوبلر لګوو ورته. او بعد له هغه چې داسې تاسو ته ښکارېږي دلته آوټپوټ سیستم ده، 2 جا ترمینل لګي، یعنې 2 دانې لاینونه لګول مې د کور د برق لپاره لګولی. دا آوټپوټ سیستم ده، او دا چې دا د انپوټ واپډا ده، اي سي 220 انپوټ ده. دلته موږ جنریټر وصل کوو په دې ځای کې. او له هغه څخه راوروسته دا چې تاسو ته ښکارېږي دا هغه بکس ده چې 2 لاینه په 3 لاینه باندې بدلوي. یعنې دوستانو کوم انسټالیشن خوښي کمنټ راته وکړئ. ښایسته ده، خوندور ده، یعنې کومه ستونزه پکې ده، په کوم ځای کې که تاسو ته شک ښکارېږي یا کوم ځای کې مشکل وي هغه له موږ سره په کمنټ کې وښیئ. موږ به نور هم اپډیټ کوو، کوشش به کوو تر دې هم ښایسته او خوندور ولګوو. د سرلوړي او آباد افغانستان په هیله، الله مو مل شه. دوستانو ماشاءالله موږ سیستم کمپلیټ سولو، انسټالیشن تاسو ته خلاص ښکارېږي، بیټرۍ ورته نصب کړلې او سولرو سیستم لاین وصل سولو. برق یې تاسو ته معلومیږي چې 4.4 امپیره مصرف چلند ده، 200 واټ مصرف په دا وسایل کې ځینې کېږي. دا د بیټرۍ ولټیج ده 25 یا 6 وولټه برق په بیټرۍ کې ده، 140 وولټه د سولرو برق روان ده. او د کور خواته مصرف څومره کېږي 615 یعنې 200 واټه مصرف کېږي، 213 وولټ ده او 680 واټ ده، دا مصرف ځین روان ده. دلته هم تاسو ته معلومیږي. او که غواړئ سمرسیبل فیزین چلند کړئ هغه هم چلند کړئ، خو بیا به په بیټرۍ باندې بوج بیخي ډېر راسي. ته ګوره اوس څومره بوج په بیټرۍ رالو، اوس 2 کیلو واټه مصرف چلند ده. په دې حال کې اوس دی اوبو هم کاږي، ښه دا له بیټرۍ چې کېږي، خو بیټرۍ ولټیج یې واچول تاسو ته معلومیږي چې 23 ته رالو، او 2 کیلو واټ یعنې 2000 واټه لوډ اوس پې چلنده شي، دی اوبو هم کاږي. په دې حال باندې دا سیستم د اوبو سیستم ته لګېدلی، 1 انچ اور باندې خېږي، او دا نور خو تاسو ته معلومیږي چې د کور لپاره استفاده ورڅخه کېږي. تاسو ته